طلاق مختلف اړخونه دي، په مختلفو اعتبارونو سره دي، مختلف اقسام دي. خو زه به تاسو ته ساده دومره ووایم چې هر خاوند ته الله پاک د دریو طلاقو اختیار ورکړی دی. دا نکاح چې په یو بعضې الفاظ سره یو پردۍ ښځه تعالی حلالېږي، خو دقه شان په الفاظ دي چې په هغې سره دقه ښځه واپس پردۍ ګرځي. خو زمونږ پښتانه داسې وایي چې ولا یو ښځه دې په نکاح کړله بس که طلاق دې ورکړ او که هر شی دې وکړه دا نه طلاقېږي، او ملا ته هم مه ځه پوښتنه هم مه کوه څه کې ځان غلی کس نه ملا یې طلاقه نه کړي. ملا خلکو ته ښځه نه طلاقوي، طلاقه کړې خپله یې بیا ملا نه پوښتنه هم نه کوي، بیا ځان غلی کړی نو پردۍ ښځې سره بیا پروت وي، زنا کوي او محرمونې بچي دنیا ته رالېږي. نو د مسایلو پوښتنه کوئ، شریعت ته ځان برابروئ، هسې بې ځایه ځانونه مه غلي کوئ. نو باید چې کوم قسم مسله هم وي علماو سره شریکوئ، دې کې دین کې شرم نشته دی. نو طلاق ابتداءً په درې قسمه دی. یو ته طلاق رجعي وایي، بل ته طلاق باین وایي، بل ته طلاق مغلظ وایي. طلاق رجعي دې ته وایي چې مثلا یو سړی خپلې ښځې ته یو طلاق ورکړي یا دوه طلاقه ورکړي، نو دا یو یا دوه دا طلاق رجعي دی. په دې کې واپس دا خپلې ښځې ته رجوع کولی شي او واپس دا خپله ښځه بېرته ښځه ګرځېږي او نکاح تازه کولو ته هم ضرورت نشته، البته عدت تېرېدو نه مخکې. خو دا مسله یاد لرئ چې څوک یو طلاق ښځې له ورکړي د سره آینده کې به د دوو اختیار پاتې دی. که چېرته دوه ورکړل ښځه پردۍ کېږي، که دوه طلاقه چا ښځه له ورکړه د سره آینده کې یو طلاق پاتې دی، که بلې ورکړه دا ښځه پردۍ کېږي. نو بنا په دې باندې دغه طلاق رجعي دی. او که چېرته دریم طلاق ورکړه نو بیا دا ښځه مغلظه ګرځي. یا درې واړه طلاقه په یو ځل ورکړه، مثلا خپلې ښځې ته وایي ته طلاقه یې ته طلاقه یې ته طلاقه یې، په داسې حال کې چې واده یې شوی وي، نو دا ښځه پردۍ ګرځي. دا ښځه په هېڅ شان دته بېرته نه روا کېږي مګر دا چې دا به خپل خاوند کوي، او که هغه چې ته به خپله خوښه بیا طلاق ورکړه او عدت یې تېر شو بیا دې خپل خاوند سره نکاح کوله نو بیا کولی شي. نو طلاق مغلظ دغې ته وایي چې درې طلاق په یو ځل ورکړي یا بېل ورکړي، نو دا طلاق مغلظ شو. بل طلاق باین دی. طلاق باین هغه دا معنا چې مثلا یو طلاق ښځې ته ورکړه او د هغې درې مرستیاګانې رالې تېرې شوې، خو ده ورته واپس رجوع ونه کړه، خپله ښځه یې ونه ګڼله، نو دا باینه شوله، دا به اوس نکاح تازه کوي. یا مثلا کنایي الفاظو کې ښځې له طلاق ورکړي، داسې ووایي چې دا زما ښځه نه ده، یا زما نه ازاده ده، یا یې پلار کره لاړه شي، یا د خپل خاوند نور مېړه دې ځان له وګوري، او د دې نه مراد د یو کس طلاق مراد وي چې دا ما طلاق ورکړی دی، نو بیا ښځه طلاقېږي. په طلاق باین سره یو طلاق باین واقع کېږي، بیا به هم نکاح تازه کوي، بغیر د نکاح نه په رجوع سره بیا کار نه کېږي.